في النكاح والاستئذان باب اعلان النكاح والخطبه والشرط دلته طالبانو یو څو مسائل دي هم دا څو مسائل ور د سرواوري چې تر دې باب پورې تعلق نشي طالبانو علما کتابونو کې لیکي د رسول الله سلام حدیثونه هم دي احادیث هم پدې دي چې اعلان به نکاح کوي چې چا نکاح وتړله اعلان به کوي نو هغه اعلان په دزو باندې وي هغه اعلان په دایره باندې وي نو لازم واده کې کول جواز لري ذکر رسول الله وی وعلنو اعلانو کې چې خلک خبر سي نو نفس اعلان نه طالبانو د دزو جواز معلومیږي چې سړی په واده کې دزي وکي یا په کوزده کې دزي وکي شرعن جواز لري اعلان ده سی خلک دزی وکي د شپې ناوخته خلک وی وراله کسي کوزده چا وکړله ان اعلان سو نو اعلان په ډزو باندې هم جواز لري پاتې سوله طالبانو معاصره زمانه کې دایره په وزنو کې وهل څرنګه دي اول دې باندې ځان پوی کوي دا دایره څه شي ته ویل کیږي چې عربي کې دلته حدیثو کې راځي دف واعلنو بالدف دف طالبانو بعض علماوی الطبل دول ته ویل کیږي هم دان صحیح نه ده بعض علماوی دمبوره ورته وایي دومې برا د میږي دا لم سره طالبانو دا دمبوره که تاسو لیدلی وي دغسې سوقی ده شکل یې داسې ده دې ته دومې برا وایي اصل کې دا دمبوره نه ده دا دومې برا ده علما کتابونو کې دا خبره لیکي نو څوک وایي دا ترنه مراد ده نه صحیح خبره دا ده مراد چې احادیثو کې راځي چې واعلنو بالدف اعلان په واده کې په دایره باندې وکي دایره وهي وې درځوي چې واده سي نو دا مراد ترنه دایره ده دایره هغه ته ویل کیږي طالبانو داسې ګرد غوندې وي پوستکی پکی وي زتی درځوا لکه مثلا داسې لکه کاسه غوندې داسې یو شی وي هغه کاسه چې بیخي داسې غوچ غوندې نه وي دې ته دایره ویل کیږي څوک ورته دایره وایي که ته سي نور څه نمونه مو لري څه نمونه لري طالبانو تاسی اصطلاحاتو کی تنبل مرتوائی افرید پاکستانی تنبل مرتوائی دا غا شایی چه دا دا پا اسلام کی وسترنگا دا جواز لری که نلری پا ودونو که دا دیرا و وحل جواز لری که جواز نلری نو طالبانو رسول علیہ السلام وی وعلنو بدو پا ودونو که اعلان پا دیرا و باندیو که دیرا و وحی چه خلق خبر سی دا جائز د طالبانو شرعن جواز لري احادیث تر نډک دی اوس بتا ست دل احادیث وی نه دا یو بل دیمنګ فقها لیکي فقها کتابونو کې وی چې دایره وهل فواذ کې او په افراح کې خوشالي ګانو کې خوشالي د اختر کې وړکې جنکیانو ته عام التبیا جواز لري او هغه کې څورتا وای نور خوشالي ګانو کې اوم دایره وهل جواز لري واده کې نور خوشالي ګانو کې کغتی وی کزي کوړی وی په خوشالي ګانو کې دوی د پاره دایره وهل جواز لري علي قاری سے مرقات کې لیکلی دي یو خدا د نکاح کې غټو خزو ته دایره وهل جواز لري اما په نور افراح خوشالي ګانو کې مثلا الک سنتي مجلس په باندې جوړي التم دایره وهل شرعن جواز لري خو شرط پکې دا کړي فقها بدون جلاجل سرنګانی بنی پکې دا باز د راګانو سره د سی وسپنی ورکړي چې دلته دربوي الته سرنګ سرنګ کې دغه سرنګانی جلاجل دغه پکې ناروا دي چې دا نه پکې بالکل د را په واده کې وهل روا ده دا خو څه کې د اباحت نه کله کله مرتبه پورته کیږي استحباب او سنتیت ته خبر دي طالبانو په خبر باندې کوئی سوی بعض علما دلته ډیر زیات تشدد کوي د حد نه ډیر منو طالبان اسلام کی موسیقی حرام ده پیدر تے تحقیق کوم اما دیرا وحل علام ابن العابدین الشامی رد المحتار کی لیکی اعلان بدوف چی دا بدون جلاجل دا جائز دا خوشامی دو جای تحقیق کئی طالبانو یو پا اوائلو دا نکاح کی تحقیق کئی یو رستا کتاب الحضر والی باحت کی تحقیق کئی دا جواز خبر آلتا دائی کئی بحر رائقم یو دلتا خبر کئی یو آلتا خبر کئی نو آغل تا بحر رائف چی دا کتاب الکراہیت کی دا جواز تحقیق کی شرط پا کی علماء دا کو دلی چی بدون جلاجل وی ام دا طالبانو پا چلور و مذاہبو کی جواز لری دیرا پا وادکی پا چلور وڑو مذاہبو کی
جواز لري ممانعت یې نشته د ټول علما شرط دا بلی چې څوک بنې پکې بدون جلاجل جلاجل بنې لکه دلته اول حدیث راځي د ربيع بنت معوذ ابن عفراء هغه وی طالبانو چې جنکیانو نبی علیہ السلام ناس وړه کې جنکیانو دیراوي وهلي هم ډیر نور احادیث راځي صریح حدیث راځي وعلینو بالدف اعلانو کوي په چا باندې په دف باندې خو دلته یو خبر شته دا دیراب خزی وهی که سری بی وهی پا واده که او خزو دی پارا خو جایز دا طالبانو بلکل جایز دا سره تا روا دا که ناروا نو علماء لیکی چه دا اعلان به دوف چه دا دا دی خزو دی پارا روا دا دی نرانو دی پارا ناروا دا که نران با دیران وهی بعضی ودونو که نران دیراوی وهی نران با دیران وهی والله اعلم طالبانو اگر چې اعلان خو مطلق راغلی دا واعلینو به دو خزی و نری ندی خودلی نو کنرانی وهی که خزی وهی اما علامه هیتمی رحمه الله دا مشهور ابن الحجر هیتمی غیو کتاب جوړ کړی دا کتاب نوم دا کف الرعاع عن حرمت سماع عن حرمت السماع عن حرمت الغناء والسماع نهایت ډیر ښه کتاب د طالبانو ډیر کوشش هلته کوي چې یو عالم په دنیا کې په یو مسأله کتاب جوړ کړي هلته دی ډیر تحقیق کوي لکه خاصه یو مسأله باندې چې کوم عالم دنیا کې کتاب جوړ کړي نو هغه کتاب پیدا کوي ځکه هغه کتاب کې نهایت ډیر تحقیق وي عمده کتاب هم د ما سره شته ما ټول لله الحمد کتلی هم د کف الرعاع عن حرمت الغناء والسماع ابن الحجر الهیتمي الشافعي مصرایلو عالم تر سویرا دی وی طالبان وای دی خزو دی پار دیرا وهل په اسلام دینرانو دی پار دیرا وهل اسلام کی هغه حرام دی صرف دی خزو دی پار جایز دی او علامه دا مغنید ابن القدامه د حنبلیانو د مذهب فقه ده په نوهم جل کې هلته په نکاح باندې تحقیق کوي هلته په مغنید ابن قدامه کې لیکي شپاړس جلدونو کې کتاب د موږ سره شته زکه زعا جس کله کله دی کتاب کې څرې ګم بلکې ډیر نو البته لیکي چې د نرانو د پاره دایرا وهل شرعاً جواز نه لري اما طالبانو ما قال بدلیل لحرمت الدف للرجال ما قال بدلیل او وقد تفكرت ان اعلان الدف مطلق تاسې فکر وکړئ واعلنوا بالدف الله اعلم حتى اعلان بالدف مطلقا راغلې د دې دواړو لیکلي دي چې اعلان بالدف دا د نارانو د پاره ناروا ده نارو هغه به نه وي او خزو د پاره شرعاً جواز لري خو شرط پکې څوک را فکر تم پام وي طالبانو که ودونه م په کورونو کې و چې د دایرام منعت به نه کوي که واځه کې چې دایرانه یې نو بیا چی تیر جوړ شي تاسو به حدیث ته غوږ نیسئ خیر د مونږ متبعین د رسول الله سلام یو رسول الله سلام امر کړای د چتاسی نبی علیہ السلام یو خزو ور واده کړل یو کور تام دین دلته اوس مشکات کې حدیث راځي نبی علیہ السلام خزو ور واده کړل عائشه رضی الله عنها نور خزو می ور واره وستله چې واره وستله رسول الله سلام ورته لوي بدلی مو ویل کنا وای نه اوم نه ویلې نبی علیہ السلام ورته لوي بدلی بم ویلې وکنا انصار ته سندری بدلی ډیر خان ورکی وای داش بم پکې ویلې وا اتیناکم فحیانا وحیاکم لولا الحنطة السمراء لم تسمن عزاريكم ابدل بم ویلی وا امر دې تشدد بنه کوي اسلام کې علما لیکي د رسول الله امر د اعلان به دف دا اسلام کې جواز لري خو خبره مې درته وکړه چې د نر دی پارا علما وی جایز نه ده طالبانو موسیقي په اسلام کې حلال ده که حرام ده موسیقي په اصل کې دا کتاب چې ابن حجر جوړ کړی دا د موسیقي دی پارا جوړ ده موسیقی په اسلام کې حرام ده که موسیقی طالبانو مطلقاً حرام ده ناروا ده ناجایز ده اسلام کې جواز نه لري دلته ابن حجر دومره دلایل او د قران آیتونه په حرمت کې راوړي یا قران کې یو چیرته جای راځي تفسیر جلالین کې ان شاء الله انت درته بیا په مسأله باندې تفصیل کوم انتظار اوسېږي نو موسیقی په اسلام کې حرام ده او بل طالبانو یو خبر غنا ورته وایو غنا خوش اوازی باندې یو شعر ویلل دا بل ګروسته بیان کو اوس موسیقي حرام ده اسلام کې ټول آلات دي موسیقي په اسلام کې حرام دي بغیر د غنا د دایرانه یو دایرات طبل ده یا مثلا تنبل څوک ورته وای دا اسلام کې جواز لري
صفاقتین طالبانو دسی دسی وهل کیگی که تاسی لیدلی موزیک ورتوائی دا قوات و عسکریه و دا یو شای وهل کیگی دسی لکه تبایی گوندیری دو دانی دسی دسی وهی تن تون سرکوی داگه طالبانو دیت صفاقتین وی داوم اسلام که حرام دا لنده دا طالبانو علما دومره که تحقیق کهی کتابونو که هر اغا شای چه اغا پا انسان بانده سخار براولی اس انسان نشأت نچا تحچوی دا ټول طالبان اسلام کې دغه موسیقي دا او دا په اسلام کې حرام ده. هر هغه شی طالبانو چې انسان کې پار براولي پار څه معنا انسان نڅاو ګډېدا ته هڅوي چې کله که تاسې فکر کړی وي مونږ به چې واړو کله به چې چېرته داسې واده وو پاکستان کې هلته به چې ډول به یې راوستلی وو که نه داسې بعضې خلکو کې عادت یې تنا ډول راولي نو هغه سړی داسې کوي چې ته وایې سړی داسې تاو راتاو سي ورته غیر اختیاري غوندې نو دغه طالبانو هر هغه شی چې سړی نڅا ته په سړي باندې فرد راولي خوشحالي راولي نڅا ته هڅوي ګډېدا ته دغه شی طالبانو موسیقي ده دا په اسلام کې حرامه ده دا ناروا ده ناجایزه ده منهم الصفاقتین داسې وهل کیږي که تاسې لیدلي وي انشاءالله لیدلي به مو وي داسې وهل کیږي تنګ تون کوي دا ناروا ده دغه موسیقي چې د قواتو عسکریو دپاره ویل کیږي دا هم اسلام کې حرامه ده بعضې افغانانو باندې دا دومره تاثیر کوي وایي دا د موږ ملي سرود ده ملي سرود ده او که د هر چا سرود د اسلام کې حرامه ده موسیقي اسلام کې حرامه ده ناروا ده فوج ته چې ملي سرود غږوي د موږ ملي قرآن ده قرآن ورته ووایه او څو آیاتونه ورته وایه خاص چې کله قوات عسکري دي منظمې کولې د قرآن آیات ورته وایه که انهم بنیان مرصوص څه ضرورت ده چې ته ملي سرود ورته غږوې دا اسلام کې حرامه ده بالکل شرعا اناشید الوطنی دې ته وایي علما اناشید الوطنی جایز دي طالبانو خو چې ساز نه یو سره اناشید الوطنی مع الموسیقي حرام قطعا حرام دي دا اسلام کې جواز نه لري ناجایزه ده دا په اسلام کې نو دا موسیقي سوله هر هغه شی چې په سړي کې تار براولي سړی نڅا ته هڅوي دا موسیقي ده دا اسلام کې حرامه ده ناروا ده فکر تم پام وي طالبانو علما لیکي کتابونو کې ضرب الاقلام على الصيني دا څنګه ده لکه بعضې خلک وي قلمونه راواخلي که نه چیني ورسره لري چیني کاسې څهي دا داسې چپکي یا دا کاسه طالبان مدرسو کې چپکي زتي په قلمونو په لرګیو باندې وهي دنګ او ډونګه نو دا هم طالبانو موسیقي ده دا هم ناروا ده دغه هم چې تاسې به نه وایي طالبانو چې ولې پخوا وخت کې طالبانو په مدارسو کې دا کار کوو جوماتونو کې څو طالبانو پخوانیو طالبانو به دا کار کوو مونږ سره خپله یو طالب اوس منډه الله دې اوبه کړي ډېر ښه سړی ملا سلطان په نامه باندې ډېر مشهور طالب و نو هغه سره به لس دانې ګوتمۍ وي د جمعې شپه به چې راغله خونزاده وایي نن به میله بې جوړه کړو داسې به یې درځوله طالبانو چې ورته به حیرانه شولی دا اوس حرامه ده که نه ده حرامه تاسې به عامه قاعده زده کوئ هر هغه شی په موسیقي کې داخل ده چې سړی نڅا ته هڅوي سړی نڅا ته هڅوي او په سړي باندې فرد راولي دا اسلام کې حرامه ده نو ضرب الاقلام على السيني لرګي راواخلي ګوتې راواخلي په هغه باندې وهي په کاسه باندې وهي په بوشکه باندې وهي یا په چینی کاسو باندې وهي دا اسلام کې حرامه ده ناروا ده حتی علماوی بالک دې چې راواخیسته بالک دې چې راواخیسته داسې څه بعضې وخت سړی کینی داسې داسې کوي داسې کوي په کتاب باندې یا په بل شي باندې دا ټول طالبانو دا کتاب باندې چې ته داسې داسې کوي سړی داسې نڅا ته هڅوي دا ټوله موسیقي ده اسلام کې حرامه ده دا ناروا ده دروازه باندې دې ودرېدلې کتاب باندې وي کله کله بعضې خلک یې کوي دا موسیقي ده اسلام کې حرامه ده اسلام کې ناجایزه ده علامه ابن الحجر په دې کتاب کې په دې مسئله باندې تحقیق کړی ده هم ښه تحقیق کړی الله دې ورته جزا دې خیر ورکړي ځکه کومه مسئله چې مسئله ده په دې باندې ښه تحقیق کړی ده کشف الغناء عن وجه الغناء کشف العناء عن وجه الغناء علامه مفتی شفیع صاحب کتابم ده په عربی کې عجز سره شته هم کتلی یم ده کشف العناء عن وجه الغناء علامه مفتی شفیع صاحب ده خو طالبانو که سړی حق ووایي علامه مفتی شفیع صاحب هغه کتاب د دغه کتاب نه ډېر اخیستلی ده که ځکه ما سره خو دا هم شته دا مې هم کتلی هغه مې هم کتلی مفتی شفیع صاحب د دغه کتاب نه هغه کتاب اکثره نقل کړی ده خو خیر بیا دې به علامه مفتی شفیع صاحب ته الله اجر ورکړي ښه تحقیق کړی په کتاب کې ځکه هغه هم د دنیا یو له لویو محققینو نه ده صرف ته خو پوهې پوه شولی که نه
بلا مسئله دلتا دادا دا موبایلونو زنگونم طالبانو موسیقی دا اولا خبره داره چی دی موبایلونو دا موسیقی که داخل دادام پا انسان طار براولی بهتره داره یعنی اتونه پا که صف که یا یا تقریر پا که صف که یا دست شای پا که صف که چی آغا چوک نی موسیقی نی گوری دیتا مو فکر وسی گا دیتا چا فکر نرا دام دیره مهمه خبر دا زکه دا موسیقی دا باید سره یا نعتونه پکې صف کی یا تقریرونه یا بل داسې شی پکې صف کی چې هغه څوک نه وي موسیقي نه وي یو طالبانو ډول کې هغه ډول جایز ده چې مجاهدین جهاد ته ځي په غزا او په جهاد کې ډول دا شرعن علماوی جواز لري چې عربي کې ورته هغه وایي دې ته دې ډول ترتی بله م ورته وایي او بل تکه م حدیثو کې را ځي داسې ښه ورته وایي هغه تکه م ورته حدیثو کې وایي او کوبه ورته وایي کوبه کوبه یو کوبه دا په حدیث کې طبل ته وایي نو اوس ډول وهل یو د جهاد دپاره جایز ده یو طبل المصحر په اسلامي کې دا بعضې منطقو کې ډول یا بوشکه ویي دا طالبانو شرعن جواز لري دا الدرر المنطقى على الملتقى کې علامه حسکفي لیکلي چې په ملتقي الابحر باندې حاشیه او شرحه ده هلته هم لیکلي دي او داغم دا لیکلي دي علام ابن العابدین الشامي رد المحتار کوم لیکلي دي چې طبل المصحر د پیشلمی و علا هغه جایز ده قبل جایز ده شرعن جواز لري شافی مذهب علما وی موسیقی د امراض لپاره بیا جواز لري یو سړی په حسابی مرض باندې مبتلا او اختوی نو هغه مبتلا په هغه مرضونو باندې په څور توای حسابی مرضونو باندې که هغه سړی راجیک سو ډاکټر ورته ویلي چې ته موسیقی اورته کیږي دلته موسیقی اورېدل د دې لپاره شافی علما وی جواز لري لکه طالبانو یو لغین ابن حجر دغه هیتمی ابن حجر کفر رعا کې په دې مسله وګت بحث کړی دا بیان کړی دا دم کړی دا او امام زحیلی فقه اسلامی و ادلته کې هم تحقیق د جواز فتوا کړی دا نو تداوی بالحرام بیا مسئله راځي تداوی بالحرام جایز ده خو چې تا ته فتوا طبیب حاذق مسلمان ډاکټر ماهر ډاکټر درکې چې ته موسیقي اوره بیا شرعن جواز لري وقواعدنا لا تأباه طالبانو کله کله شامی او مسئله د شافیانو نه ذکر کوي بیا د موږ حنافو کتابونو کې نه پیدا کړی دی څه وی او قواعدنا لا تأباه د موږ قواعد د حنافو د دې مسئلې ممانعت نه کوي کومه او تاسو مو فکر کو بیا ورسته درته تحقیق کوم د موږ د حنافو مذهب چې تداوی به الحرام څنګه ده چې طبیب حاذق مسلمان فتوا درکې د تداوی به الحرام جایز ده خو دلته یو خبر شته موسیقی حرام حرکت چا ته تداوی لپاره چا فتوا مسلمان حاذق در کړه اگر چې خبره د شافیانو ده اما وقواعد الحنفیه لا تأبا هذا المساله په دغه صورت کې بیا هم طالبانو شرعن جواز لري څه مشکل پکې نشته لري او بل تصدیق ده تصدیق طالبانو چې چکه وهل دا اسلام کې حرام ده دا رعونت ده دا لونتوب ده دا فسق ده اسلام کې دا جواز نه لري الله دې مسلمانان د دین او ساتي کفري دنیا طالبان اوس په مسلمانانو د دنیا باندې د تکبیر په مقابل کې دا بدیل منکر راوړای دا تاسو فکر وکړئ چې مجلس کې خلک ناسي چې چخي وي او د موږ او تاسو د علما او مجالسو کې تکبیر وي الله اکبر او د تکبیر غږ بکوي چې ګوره تکبیر هغه و اسلام شیطان به متکتیږي خواندم کوي طالبانو د سړونو سړي زړونه مرزوندي کوي تصفیق طالبانو دا اسلام کې حرام ده دی من احنافو کتابونو کې مطلقاً تصفیق حرام بلی کتابونو نورو کې تصفیق مطلقاً حرام بلی لکه درر المنطقا کې علامه شهاب الدین الالوسی البغدادی روح المعانی کې علی قاری سے فتح باب العنای علی شرح النقای کې ومداس نور علماء تفسیر قرطبی کې الرحس والوقس لمستحل الرقص بلی کتاب کم لیکی تصفیق اسلام کې حرام ده بعض علماء وی دی خزو دی پار جایز ده سره دی پار حرام ده لکه داوم بعض علماء شافی مذهب علماء وی یو لدی شافیانو نه امام حلیمی ورتوائی چی دا امام حلیمی نه نقل امام بیهقی شعب الایمان که کڑی ده التا دا نرانو دی پار حرام ده دی خزو دی پار جایز ده تصفیق مثلا وادو یا چرت تصفیق پی لکه حدیث که رازی مرتبه مشکات که رازی التصفیق للنساء او دی سره دی پار دی هغه د څه ورته وایي تسبیح د تسبیح به د سړیو دپارې ښځه به داسې کوي که نه مانځه کې که څه پېښه نایبه پېښه وسوله
چې دا مسله ورستۍ را روانه ده. راځي او علامه هیتمی و مجمع الزوائی هغه کې کف الرعا کې ابن حجر هیتمی دا مسله ذکر کړی ده. رقص طالبانو اسلام کې څنګه ده؟ چیرته بیا درته نور بیان بل چیرته کوم. رقص طالبانو تعریف اول د رقص چی ده؟ رقص دې ته وایي چې یو سړی تاویږي را تاویږي خو دا حرکات موزون وي، موزون حرکات وي، وزنونه ولري، داسې تاو سي بیرته بیا داسې را تاو سي، دې ته رقص وایي. رقص هم طالبانو په څلور مذاهبو کې حرام ده، دا اسلام کې ناروا ده، ناجایزه ده. حبشو د رقص سره ډېره زیاته جوړه ده. د رقص د قواعدو په باره باندې علامه طنطاوي تحقیق کوي، خو موږ څه کوو؟ طالبانو اسلام کې حرام او ناروا ده. ډېر علما په تحقیق کوي، د موږ د ټولو احنافو کتابونو کې ګړېدا دا ناروا بلل شوي. حنفي عالم کتاب جوړ کړی الرهس والوقص لمستحل الرقص، امام حموي څه ده چې په 52 نظایر شرحه کړي، د کتاب جوړ کړی الرهس. رهس یو داسې شی ونښېځي، الرهس والوقص، وقص څټ ماتول، د چا څټ مات کا، د څوک ونښېځه، مستحل الرقص چې څوک رقص ته څوک وایي جایز ورته وایي. بعضی شاطی مذهب علما ورته جایز وایي. دنیا کې یو امام غزالی ورته جایز وایي، یو په احنافو کې عبدالغنی نابلوسی ورته جایز وایي، نور ټول علما رقص ناجایز بلي، حرامي بلي، دا اسلام کې ناروا ده. بعضی علما سیوتی نه نقل کوي، وایي سیوتی رقص جایز کړی ده، چې هغه په حاوی د سیوتی کې ده، او ابن حجر هیتمی په فتاوا حدیثه ابن حجر کې ده. رښتیا هم فتاوا حدیثه ابن حجر کې هم د رقص فتوا شته، سیوتی سے حاوی کې هم فتوا کړي. خو طالبانو د عالم اغه کتاب ته ترجیح ورکوي چې هغه عالم په مسأله باندې کتاب جوړ کړی وي. سیوتی سے طالبانو د حاوی نه ورسته کتاب جوړ کړی، د کتاب نوم یې د الامر فی الاتباع والنهی عن الابتداع. ما سره شته، ما ټول کتلی د دې کتاب نه، مې درته ډېرې نادرې کوم. نو سیوتی په دې کتاب کې لیکلي وایي رقص اسلام کې حرام ده په څلورو مذاهبو کې. همداسې لیکلي عند الحنفیه والشافعیه والموالک وعند حنابله. دا د سیوتی هلته په کلکو الفاظو باندې خبر خپله رد کړې ده چې په حاوی کې کړې پی ونه غولېږي. دا کتاب د سیوتی وروستنی کتاب ده. ابن حجر هیتمی همدغه کتاب چې کف الرعا ده، یوجي کې نه، په لس جایونو کې هم ډېر په رقص باندې بمبار کړی ده. همدا کتاب یې د فتاوا حدیثه نه وروستی کتاب ده چې په باندې ونه غولېږي طالبانو. صحیح ده، دنیا کې بعضې علما اوسګیرم ډېر علما نن جایز بولي، خو د جمهور علماو ته به مونږ مراجعه کوو، د جمهور علماو برای کوو. نو رقص هم اسلام کې حرام ده، چیرته بیا درته بیان کوم انشاءالله. غنا طالبانو وایي خوش اوازی ته، په خوش اوازی باندې شعرونه ویلل، اشعار ویلل، خوش اوازی باندې داسې سندرې ویلل لکه ښځې چې وایي، خو چې موسیقي نه وي سره، دا څنګه ده؟ په دې کې علما اختلاف کوي. صحیح ده، د علما وایي که په دې اناشیدو کې، شعرونو غناو کې، که دې کې د هلکو د جنکیانو د ښځو صفتونه نه وي، بیا پروا نه کوي. اسلام ضد خبرې پکې نه وي، بیا پروا نه کوي. اما که چیرته داسې خبرې پکې د رسول الله صفتو، د اسلام د دین صفتو، مجاهدین جهاد ته پکې تحذیث کېدل، نو بیا دا غنا په اسلام کې روا ده، او دا په اسلام کې جایز ده، جواز لري. هغه وایي طالبانو، دا یو صحابي ده په نامه د سعد ابن عامر، سعد ابن ربيعه، سعد ابن ربيعه او سعد ابن عامر، دی وی وی زه هغه ته ورنه راوتلم، ابو مسعود الانصاري رضي الله عنهم او قرزته ابن الكعب مو، دا دواړه صحابه ناستل، وی جنکیانو بدلې ویلې، دوی دواړه غوږ ورته نیول. موږ ما ورته ویلې چې تاسې خو د رسول الله سلام صحابه مې، تاسې څنګه بدلو ته غوږ نیولی ده؟ وی ویلې که ای وری وای ورکه نه وری زو زمونږ ته رسول الله په وعده کې دې معافي کړې ده. موږ ته ویلې چې بدلې او دا شیان پروانه کې وړکې، جنکیانو بدلې ویلې، نو یې ورته غوږ نیولی. حدیث حاکم په مستدرک کې راوړی او لیکلی دی علی شرط الشیخین، امام الذهبی او مرتره په صحت کې موافقه کړی ده. نو بس بیا حدیث طالبانو بیخي صحیح سوزتی. دا بله مسئله شوله، زتی خو د موسیقي مسئله اعلان به دف اغې باندې پوه شولی چې دا اسلام کې ناروا ده. پاتې سوله طالبانو، باب اعلان النکاح والخطبه، د خطبې څه احکام در سره واوري طالبانو. خطبه په وعده کې اول خطبه ویل کیږي که دویم نمبر خطبه ویل کیږي؟ اوس مشهور طالبانو سرچپه ده، دلته خلک داسې که یو وری نکاح وتړي بیا خطبه تړي، خطبه وایي،
نه طالبانو سنت دا اول به خطبه وای واده کی ګوري اول به په واده کی خطبه وای پس لدینه به بیا نکاح کړي په خبر باندې پوی سره بیا پس لدینه ایجاب و قبول کړي نو خطبه چې دا سنت خطبه دا چې مخ کې دی چانی مخ کې د نکاح نه ځکه که خطبه کې چې سبا ته یو حدیث راځي مشکات کې کاغه دی ویلی او کاغه دی نه ویلی پروانه کی کم صورت دی ویلیم سیده کبل خطبه دی ویلیم پروانه کی ضرور نه چې دا خطبه بوایي نو که اره خطبه تا ویلی د صحت لري ته مشکل نشته را خو خطبه سنت داره چې مخ کې بي وایي ابن العابدین الشامی رضی المحتار کې بحر الرایت کې ابن النجیم تبیین الحقائق کې علاو سنن کې ظفر احمد عثماني سے نو طالبانو لګ دلته لنډا را سره دمه وکي چې دا نکاح تړلو کې ډیر خلک د نکاح په تړلو کې ډیر مشکلات لري ډیر سړی په تکلیف باندې وي خلک ډیر سړی هغه کوي نکاح مو چې تړل دومره اسانه ده زبې لګ لنډه درته وایم دا اوس باندې خوندانو نکاح دومره وګد کړي دا بيخي بل شي تر نه جوړ کړي دی لګ لنډ را سره ودرېږي په باندې طالبانو نکاح دلته دوا خبرې دي کته چې فکر ته پام کړی وي شاهدان د دونه پر شاهدان چې موږ افغانستان کې لیګو اگر شاهدان په نکاح کې شرط دي کنه دا افغاني جامعه کې یو بل کار ده دا دوه شاهدان چې الته ورځي چې د خزینې وکالت راوړي کنه چې د خزینې وکالت راوړي الته خزي وډو شیندي څوک مړ چور شیندي څوک کې کانه نه رانی چې څوک چپلا کې پټوي خو بس د افغاني جامعه را دا کار کوي کیږي نو الته د مولا به چرګیم وختونی ولسی د خلکو وختونی ولسی او کتا چې فکر کړی وی طالبانو بی عزتی هم کیږي هم د علما هم د شرع له لحاظ ته پکې خلاف کارونه کیږي تکا پردای سړی وی د ټول خپل خونی خزي بس دا سړی کشکاګی را کشکاګی غوندي نو استاد سیدل تلک دمه خواول په ډیر سره وکي چې طالبانو دا وکالت د شاهدان په وکالت په نکاح کې شرط دي که شاهدان په عقد په نکاح کې شرط اسلام کې چې وایي چې نکاح بدون د شاهدینو نه سي کېږي هغه کم شاهدان هغه شاهدان دي طالبان دوه کسان که دغه نور چې مجلس کې خلک ناست دي ګوري طالبان یو شاهدان علی العقد دي د ایجاب و قبول چې کله کېږي په دغه وخت کې چې کم شاهدان مجلس کې نه سي دغه په اسلام کې شرط دي دغه شرط واجب او فرض دي هغه شاهدان چې مونږ او تاسو چیرته لیږو کسی تیو لیگ واقع طالبان شاهدان علی الوکالت تی غیل مستحب دی خونن طالبان خلکو نخبر سر چپا سوی دا اگه طالبان خلکو تا واجیب کاری که دا اید سری نورتک کاری گی که خز مجلس که ناس دوان یا سل پسلو که دی خز پلار دلتا ناسو بیا وکالت تا چه ضرورت تا چه ناوین دلتا راوڑلا اتی وکالت تا اید ضرورت نشترا نو وکالت باندی شاهدان طالبان را چوک دی مستحب دی فعقد باندې ضرور دی اما موږ وتا چې سرچپه کار کړای دا کوم څه ګرځولي هغه مو ضرور بلولي هغه ضرور نه دی طالبانو کچیر ته موانع نه ول کاغه دی بیخونه لګلم پروانه کی ځکه هغه مستحب دی هغه په وکالت شاهدان دی باید فعقد شاهدان چې مجلس کې ناس یم دا کفایت دی خبر باندې پوی سلیا اوس کدی جلی خپل پلار ناس اما غدی جلی وکیل ده کنه د شاهدان لیکل لګلو ته بیا څه ضرورت ده هیڅ ضرورت نه سلام غ پلاس ایجاب قبول وکه کنه هیڅ زکه دی عقد شاهدان ناس یغه دی وکاله شاهدان دی غیر ضرور دی تاسو په خبر باندې پوی شولې چې دا غ مسأله علام ابن العابدین الشامی رضی المحتار کې بحر رایخ لیکل ده چې شاهدان یو په عقد یو شاهدان په وکالت وکالت باندې مستحب دی او په عقد باندې هغه ضرور دی دې ته مو فکر وی خیر ده اوس چې څنګه تراغله لیکیناستلې ته مولا صاحب آسان سمرا آسان ده طالبانو نکاح نکاح بده سي تري چې څنګه هغه دی راوس کین استلې نکاح به یوري به مهر مثل معلوم مه وي مهر به معلوم چې مهر سمرا ده دا خبره ده چې مهر خلاص کړل چې دومره مهر سو کجلی وکیل هغه شاین به سره معلوم کی ځکه بده جلی نوم به ځان سره ولي کې د پلار نوم دی الک نوم دی پلار نوم دا به سره ولي کې چې ودی لیکل نو هغه دوه نفر شاهدان چې لاړ شي وی بیچارهګان چې هلته لاړ شي بیرته چې راځي که بل فرد دا مستحب کارم کوي نو چې هغه بیرته راشي څه ورته وایي د کم جې نه راغلې دا په کم کتاب کې دا په کم کتاب کې طالبانو هاتو برهانکم والله نسلم معکم هاتو برهانکم والله نسلم معکم په کم کتاب کې شرح له وکالت نه راغلم دا اسلام کې نشته طالبانو هر څوک چې ماته کتاب راوخی زه خپل خبرې نه ګرځم اما دا دروغ دی دا اسلام کې نشته را د کوم جن راغله شهر دې کاله تر راغله هلته چې شی شهر دې کاله تیاو تی بوتی شروع کړي هیڅ اسانه خبر نه
دواړه بیچارهګان هغه خو عوامي مجلس کې غږېدلی نه اش اش اشهدو تر نه اش تر جوشي اسانه خبر ده وروره د نفس د مهر وکیل دی کزی څوک ګرځاو ته په چا شاهدی وای نه د اشهدو لګ مستحب ده دوی وایي زه شاهدی وایم چې نفس د مهر وکیل دی ګرځاو کینه څوک د نفس د مهر وکیل ګرځاو په چا شاهدی وای په د باندې کینه بس خلاصه خبر سلا اش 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 خلاصې تر جوشي تاسو دوانه کیناستل نه زه خلاصو ما دلته خو دوی عوامو بیچارهګانو د اخوندانو مسلې لیدلي نه زه خلاصو ما خود خلاصو لی کینه دلته چې کله دی دلته کیناستو اوس ته اسانه خبر بس ایجاب و قبول نکا سره وکه نکاح وکه بس اخر که دعا خطبه به ووایې خو له دې مسلې نه به مخکې ته وري خطبه وایې خطبه دې دغه خبر خلاصه کړه د وکیلانو خبر دا دې چې خلاصه کړه خطبه ووایه خطبه دې چې ویلې د تې ایجاب و قبول کې ایجاب و قبول چې که اسانه ده دوه دقیقې نه غواړي اما دا خوندانو چې د نیم ساعت نه ډېر وخت غواړي خبر پوسی دا طالبانو نکاح دا دومره اسانه ده دا ګل دي چیشته راوړی دی څه دپاره راوړی کوم جنه راغلی شهر دا ټول طالبانو افواهات دي دا کتابونو کې نشته ده بالکل دا په اسلام کې هېڅ اصل نه لري اوس خبر باندې پوه شه لیکن نو خطبه که صورت دی ویلې که هر څه دی ویلې بل خبر طالبانو زفاف یو خو دا ده چې نجلۍ دې په نکاح باندې ورکړه د تې ور ولیکه یې پلار کړه اسلام کې داسې ده څومره اسانه ده طالبانو نن د اسلام نوم خلکو بد کړی اسلام کې طالبانو دومره اسانه ده جلۍ دې چې ورکړله هلک ته بس د تې طالبانو ور یې ونه ځتي خپله مېړه دې پسې راسي له لاسه دې ونیسي کور ته دې بوزي خو دلته یوه خبره دا ده چې زفاف ورته وایي زفاف دا معنی ښځې راټولې سي ناوې جوړه کړي د چا کری وار ولي د زوم کری وار ولي چې دې ته زفاف وایي ور خو دې کړه نفس ایجاب و قبول خو اوس فصله دې نه وروستلې چې زفاف ورته وایي دا څنګه دلته بعضې علما وایي زفاف مکروه خو صحیح خبره دا ده مکروه نه ده ځکه احادیث پکې راغلي احادیث پکې راغلي زفاف مکرونه چې بحرایقم لیکلي شامي تاسو بدلته احادیث هم پته ولګیږي نو زفاف چې وروستل دي طالبانو دا مکرونه دي خو علما یو خبر کوي کچېرته له دې نه فساد پیدا کېده د ښځو راټولېدلو نه فساد دیني فساد پیدا کېده بیا زفاف اسلام کې ناروا ده هغه اشکاته بوګل طالبانو ناروا ده بله مسله دا ده دغه زفاف کې اوسې موږ تاسو افغانستان کې یو بله مسله را پیدا شوې چې سبا ناوې راوړي نن شال ته ورځي شال په نامه باندې کنه هلته فکرای پیا چې زه ګمان نه کوم ټولو وطنونو کې به عادت نه وي خو خیر ده مونږ کابل لوګر پروان او میدان دغه ولایتونو کې خدا عادت شته ده چې نور کې به کنه چې ناوې راوړي هلته ورشي شال په باندې اچي بعضي منطقو کې خلکو بند کړی ده دغه طالبانو دام اسلام کې ناروا ده ځکه دام د زفاف یوه نوعه ده هغه زفاف چې ښځه ورولي هغه ناروا علماء ویلي کړي چې دا جایز ده اما که فساد دیني دین فساد پیدا کیږي کنه که په موټر کې ناس یو هلته چې ورځي شال دې پاره درز زو درز اچولی وي نو هلته کزی زی مخې لوت چې دا اسلام کې ناروا ده دا باید بند کړل سي ځکه زفاف اله علما جایز بلي اما دا شال دا ټول اسلام کې نشته دا باید ونه سي ټول وطنونو کې نشته تاسو بعضي وطنونو کې طالبان لکه چې نشته ده بلبا ملا تاسو وطن کې دا عادت شته کنه کندوز ملا ارڅ چې بیا تاسو ورته وایي هغه تاسو خپل عادتونه دي نمونه طالبانو فرق کوي نو بل مسأله طالبانو دلته د سره داس د کوي چې دا اوس زمانه کې رسول الله سلام ته چې کله عائشه رضی الله عنها ور و سلام خزر جمع ولی زفاف د زفاف مسأله د عائشه رضی الله عنها باندې سوي چې ناوی د رسول الله سلام کور ته ور وستله عائشه رضی الله عنها د رسول الله سلام څنګه تکیناول څنګه تکیناول فکر ته خوبم پام وی دې ته لږ غوږونی سي چې د رسول الله څنګه سره نږدې کیناول نورې خزم دلته ناستې اسماء بنت عميس وي وي هغه راواخیستل سول شودي شودي چې راواخیستل سولې نو عائشه رضی الله عنها ته ورکړي چې دا وچک عائشه رضی الله رسول الله سلام وچکلی رسول الله سلام چې وچکلی رسول الله سلام وي شو دې ماته ونیولې چې تی وچکا ما ورته ویلې نه رسول الله سلام عائشه ته به ورکې اخو اوله ورځ ولا کنه چې سره بلد سي او ما ورته ویلې چې نه عائشه رضی الله عنها ته به ورکې عائشه رضی الله عنها وي سترګې کته واچولې شرمېدله رسول الله سلام عائشه رضی الله عنها ته ونیولې تر واښې سلاغې وچکلې چې وچکلې نو عائشه رضی الله عنها بیرته ماته دا چې شي کې شو دې دای ماته ونیولې ما ورته نه بیرته به رسول الله ته ورکې فکر ته کوم پام شته نو مې پېږدای ښا نو هغه چې بیرته ورکړلې رسول الله سلام ته رسول الله سلام سي وچکلي
وای چې پیاله راغله نو اسماء بنت عميس وی یا اسماء بنت عميس یا اسماء بنت سكان دغه ته خبر کوم وای کوم جن چې یا پیاله باندې ماده سي سونډه کوله زکه مایل چې پدیج به رسول الله سلام چې کلی پدیج چې په غدی باندې دماغ تبرک دی پاره ولګي وای بیا چې ما وچ کلی بیا می نور خزو تم شدی ورکړي وای نور خزو تم چې ورکړي وای ویلی مونږ نه چې وای رسول الله سلام ورته چې دروغ ولوګ نه یو چې وګی می یو دروغ وای چې مونږ نه چې دا حدیث طالبان په مسند د امام احمد ابن حنبل کې شته دوه ځای راځي یو وری امام احمد ابن حنبل په مسند د اسماء بنت سکن کې راوړي بل وری په مسند د اسماء بنت عميس کې راوړي ځکه چې ما خپل په دې تحقیق کړی کتاب الصمت کتاب الصمت د ابن ابي دنيا القرشي دی کتاب کې دا حدیث راوړي چې ما سره دا کتاب هم شته او امام الذهبي په سير واعلام النبلاء کې دا حدیث راوړي چې ما مخکې درته ویلي اولس جلدونو کې د دنیا تاریخ ته عاجز یې ټولې پاڼې داسې اړولې دي لله الحمد هم په دې کتاب کې لیکلي دي رسول الله سلام دا کار کړی دی او بل طالبانو چې کله مونږ ناوې راوړو اوبه ور باندې شیندو دا اسلام کې څنګه ده رسول الله سلام چې فاطمه رضی الله عنها دا علي صاحب کور ته ور وستله رسول الله سلام راغی اوبه یې راواخیستلې څیپې باندې ویلې ده اوبه یې دم کړلې نو عائشه رضی الله عنها ته له مخ راواړه اوبه یې ورشیندلې بیا شاره واړه اوبه یې ورشیندلې بیا علي صاحب ته ویلې اوبه یې پیوانې ورشیندلې نو دا اوس چې مونږ تاسو په ناو باندې یا حج چې د حج نه راشي اوبه ورشیندو هم دام طالبانو نیک پالی ده په اسلام کې نو نیک پالی د اسلام کې جواز لري شرعاً جایز ده چې دغه حدیث چې رسول الله سلام عای فاطمه رضی الله عنها او علي سب توبه ورشیندلې دي علامه ابن حجر مطالب العالیه کې دا حدیث ذکر کړی ده وقال ابن حجر في مطالب العالیه رجال هذا الحديث رجال ثقات پس طالبانو حدیث هم ثابت حدیث ده چې حدیث په دې مسأله باندې لیکل کړی بل طالبانو استدانت علماء دې کتابونو کې چې واده د لپاره پیسې نه درلودلې قرضې کړه دغه قرض الله زموږ والی کړی چې ادا کړي دي حدیث کې راځي بل ورځ د تیر سو کنه چې الله د درې کسانو ضمانت کړی ده چې الله به دغه هغه کوي یو مخاطب یو هغه نکاح چې یرید العفافه هغه حدیث کې نو واده مو چې کو طالبانو پیسې کنه وي قرض کوي الله دغه قرض خلاصي چې دا د مونږ ټول فقها د حدیث کتابونو کې ذکر کوي شامی هم لیکلی دی نور علماء هم لیکلی دی بله مسئله طالبانو خطبه علی الخطبه څنګه ده خطبه یو جلی چا غوښتنې ده تم ورغلی و دې غوښتنه نو علما لیکي که د هغوی جوړښت سره راغلی پس لګنه تا غوښتنه دا حرامه ده چې نن باب کې حدیث راځي خطبه علی الخطبه چې که د هغوی خبره سره جوړېدله زه چې جوړېدله ته نږدې وله جوړه وله تا خطبه وکړه دا حرامه ده اما که هغوی د مشاورې په میدان کې ولله تر اوسه تا وغوښتله مکرو ده اما حرامه نه ده بیا خبر باندې پوه شوې چې دا هم د منګه احناف علما کتابونو کې دا مسأله ذکر کوي فتاوا خیریه کې علامه خیر الدین الرملي هم دا مسأله لیکلي هم نور ډیر علما هم دا مسأله لیکلي ده طالبانو نکاح په معافات باندې راضي که نه راضي نو اوس علما وایي که مجلس ته وعدي وعده ده که مجلس د عقد بیا نکاح ده اوس طالبانو دا نوی دسمال چې راوړي دا مجلس ته وعدي وي که مجلس د عقد وي دا اول وار چې ورشي د اسمال ترن راوړي مجلس ته وعد وی طالبانو کده عقد وی دا وعد وی کوم چې مجلس ته وعد دی وعد وی هغه وعده ده هغه نکاح نه ده ګوري کوم مجلس چې د عقد وی هغه بیا نکاح پوه شو لکه خبر وانی دی باندې ځان پوي کوي اوس دا نکاح چې دا اجازه هغه چې اوس ولا تورته وای مجلس کده وعد او وعده ده کوم مجلس ته عقد بیا هغه نکاح ده اخو نکاح ولا اوس طالبانو چې د اسمال راوړي چې نک چې دسمالی راول نو دا طالبانو ګوري مجلس ته وعدي وو دا وعده سوله دلته چې د چا دسمال راوړي بیا جایز ده ورته چې دا خپله ښځه یې له لاسه نیولې ګرده ګرد ځانو سره ګرځي دغه میړه ورځي هلته تګ کوي نه طالبانو دا اسلام کې جواز نه لري دا اسلام کې څوک ناجایزه ده ناجاز ځکه دا ښځه دې تا هغه نه ده علامه امام زحیلي لیکلي دي چې معاشرت قبل الزواج زواج نه یې سوی دلته معاشرت کول دا اسلام کې جایز نه ده ځکه دا ښځه تر اوسه پورې تا نکاح کې نه داخله شوی نو بیا یو خبره شوله بل طالبانو نکاح په معافات باندې راضي کنه لکه ګوره یو بیع د طاعاتی و خو یاد مو د بیع د طاعاتی و بیع د رقم و بیع د استجرام چې تفصیل مې درته کړیو نو نکاح په معافات راضي کنه چې د اسمال رواخله در کې د اسمال رواخله هیڅ په خله باندې ایجاب او قبول نه کوي دا معافات ګوري نکاح نه ده بعضی خلک وایي چې دا معافات دا نکاح ده دا معافات ګوري نکاح نه ده
که په خوله باندې د ایجاب او د قبول خبره ونه کی نو فعل باندې معافات باندې راکړه ورکړه باندې څوک نه ده. دوی مهر ورکی هغه څوک ورکی خوله باندې څونه وای ګوره دې ته مو فکر وی چې دا نکانه د شامی هم لیکلی بهر رایق هم لیکلی. دا بله خبره شوله که چېرته طالبانو چا یوه ښځه په نکاح کړله او یوه خطبه یې وکړله ښځې ته یې څه شرطونه کېښودل. مثلا ښځې یې وظیفه درلودله، هغې ورته ویلې چې ته دا وظیفه پرېږده زه تا په نکاح کوم. هلته یې وعده ورسره وکړله، هغه چې دې وظیفه او هغه شیان پرېښودل ده ورته ویلي نه دي په نکاح کوم. هلته چې کوم ضرر ورته ورسېد هغه ضرر مثلا وظیفه یې پرېښوده یا نور داسې کارونه ول چې هغه دې ته یې فایده پرې باندې رسېدل هغه دې جلۍ پرېښودل. دغه ضرر په مقابل کښې به اوس عوض ورکوي چې نکاح یې پرېښوده که به یې نه ورکوي. امام زحیلي وایي وورکوي به چې دا هم په دغه کښې تور په فقه اسلامي و ادلته کښې دا مسله ذکر کړې ده. هلته او بله مسله طالبانو دا د علما لیکي چې شرطونه په نکاح کښې څنګه دي. لکه دلته درېم مسله باب اعلان النکاح والخطبة والشرط، که داسې شرط و چې ملایم و مناسب و هغه طالبانو شرط مقصد د نکاح نه ده. لکه داسې شرط زه مې دا لور در کوم په دې شرط چې ته به بله جلۍ نه فکوې، صحیح ده، زه مې دا لور در کوم په دې شرط چې همدلته به همدغه ته به یو کور ته نیسې بل وطن ته به امریکې ته به ځان سره په سفر نه بیایې، دا هم صحیح ده. یا دې مثلا ورته ویلې چې هغه د څه بلا ورته وایي سفر باندې به یې نه بیایې بل داره کور به ورته اخلي. نو دا شرطونه چې ملایم وي بیا هغه شرعن جواز لري. او بله دا ده چې بعضې خلکو کښې چې اوس هم دا خلکو کښې عادت ته وایي د دوه اخترونو په مابین کښې نکاح جایز نه ده، دا د اسلام نه خلاف عقیده ده. دا د جاهلیت په زمانه کښې هم دغه عقیده وه، د رسول الله نکاح هم او نفس یې ورکول او نکاح دواړه د رسول علیه السلام د اخترونو په مابین کښې سوي دي، د شوال په میاشته کښې سوي دي چې هم دلته په کتاب کښې حدیث راځي. نو طالبانو دې ته مو فکر وي چې دغه عقیده مسلمانان کوي باید دې عقیدې نه مسلمانان ځانونه وساتي، ځکه دا صحیح عقیده نه ده. باب اعلان النکاح والخطبة والشرط. الفصل الاول. عن ربيع بنت معوذ بن عفراء قالت جاء النبي صلى الله عليه وسلم. نبي عليه السلام راغي فدخل كينار حين بني علي، فاغه وخت کښې چې بنا په ما باندې شوې وه. نبي عليه السلام ما ته راغی دومره نږدې کېناست. فجلس على فراشي، د ما په فرش کېناست. که مجلس یې کمینني لکه د تا کېناستل چې ما سره څه وي دغسې کېناسته. دلته طالبانو یوه خبر بله هم در سره واورئ، رسول علیه السلام ولې پردیو ښځو ته ورتلې؟ پردیو ښځې خلوت له اجنبي سره حرامه ده. دلته علما لیکي چې یو نبی علیه السلام مستثنا ده. نبی علیه السلام ته دا جایز و چې خلوت ته اجنبي ښځې سره وکړي. علام ابن حجر فتح الباری کښې لیکلي دومره ډېر دلایل سره چې خلوت ته اجنبي سره د رسول الله جایز ده. سیوتی صاحب په خصائص الکبرا کښې دا مسئله ذکر کړې ده. مواهب الجلیل د مالکیانو د فقه کتاب د مواهب الجلیل نه جلدونو کښې ده. ما مخکې درته ویلي عاجز کتلی ټول کتاب ده، هلته هم لیکلي چې خلوت ته اجنبۍ سره جایز ده. دغه حدیث چې همدلته علي قاري ذکر کوي مرقات کښې وایي خلوت ته اجنبۍ سره د رسول الله جایز ده او د نورو خلکو ته تناک پردۍ ښځې سره کېناستل اسلام کښې حرامه ده. ښه، حین بونیا چې بنا په ما باندې شوې. بونیا دا منه زفاف زي زور واده سوی وم. فجلس على فراشي، نبی علیه السلام د ما په فرش کېناست. که مجلس یې کمین دي دا هغه ته وایي دا کوم راوي چې ده ده ته وایي لکه ته چې څومره نږدې ما ته ناست یې رسول الله هم دغسې نږدې ما ته ناست. قالت دا ربيع بنت معوذ بن عفراء وایي فجعلت شروس ولې جویریات جنکیانې وې لنا دمونږ یضربن بالدف. دیرای و ګوره طالبانو د رسول الله په حضور کښې جنکیانو دیرا وهل. ویندبن ندبه یې کوله. ندبه خو څوک چې مړي مړه څه وي د مړو صفتونه چې کوې. من قتله من آباء یوم بدر اذ قالت، یعنې بدر ویلې د بدر مړي ستایل. اذ قالت ویلې احداهن یو له دوینه وفینا نبی یعلم وفینا نبی یعلم ما فی الغد، په مونږ کښې نبی د علم لري ما په هغه شي باندې چې په سبا کښې واقع کېږي. نو دا یې چې وویلې قال نبی، فقال نبی علیه السلام ورته ویلې دعی هذه، پرېږده دغه سندره. وقولي بالذي كنت تقولين، ړومبی دې چې کومه بدله ویلې همغه وایه، دا پرېږده. دا یې ځکه ورته وویلې چې نبی علیه السلام دلته علم بالغیب نه لري طالبانو. مسأله د علم بالغیب اجمالي درته وایم،
علماء دي کې چې سړی نبی عليه السلام ته علمي کلي د غیب ثابتې دا کفر ده. اما کده سی وایي چې بعض شیانو باندې الله ورته علم ورکړي چې دا بیا شرعن جواز لري پکې ممانعت نشته ده. ګوره نبی عليه السلام فی دیعی هذه فریګره ده وقولي بالذي كنت تقولين رواه البخاري وعن عائشة